قال تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وقال عليه السلام اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صدر جلسہ قاری نصیب خان صاحب اور بسٹیج بندے ناست علماء کرامو ضلع بونیر سر تعلق لرون کو مسلمانان رونو اور دی مدرسے سر محبت کو ان کو رونو. حضرت مفتی صاحب تشریف فرما دے تفصیلی خبر بکی جو مختصراً دو خبری کول غاڑم. نن میں دی مدرسہ کے جو طالب علم پہیس باندے بابا اولید چی دسپینی گیرے سارا آغید قرآن کریم دولت پخپل سینہ کے محفوظ کو دال اسلام تعلیم دے نبی کریم علیہ السلام چی دنیا تا تشریف راوڑی حضرت ابوبکر دا 40 سال عمر کے طالب جوڑی گی. حضرت عمر ہم دا حقیب عمر کے طالب جوڑی گی. کل کل عزم پا معائنہ کے دا وفاق المدرس دا امتحانات پا دوران کے یو صاحب پارچہ ورکی دا ما خیال دو دا دقبل مخ نسپین رومال تاو کڑے دے اصول دے منگ چلاٹ شو طالب علم معائنہ کو ما وردخت او قتل سپینہ گیرے پخلا دا ودرد ما تپاسد میں بابا جان تدن وسیبہ زی پرچے تناسے ما تجواب راکی چیزا نصیبہ زیم نیم ناس بلکہ کلے چیزر اسکول نا ریٹائر شم کور کے ناستم اور دوڑو سر میں جگڑی شورو کڑے پپلانی دکان کے بناستم پردے غیبت و چغلی میں شورو کڑا دا دے مولانا سے سر مسجد کے ناستم داغ سر میں مشورہ اکڑا کمات سے مقرہ کے اور ٹیم را کے درس کول غاڑم ما دوی پراپر دے مدرسہ کے داخلہ او واخلا ما مستقل داخلہ او واغستر دا سحر نتر مقام پوری ننزل الحمدللہ پا درج خامسہ کے سبق پیم. درے کالا ورست بزو فارغ شم زمان یو استاد محترم امریکی تجی امریکہ کے لیکچرار حقیقت لیکچر ورکی درس ورطا ورکی او دا انگریزانو دا دغی یونیورسٹی چکم پرنسپل دے دا حقا ٹیچنگو دا حقا درسو پا درس کی وائی چی زمان سلویخ تو کالو دا تجربہ دا چی دا علم دا پارس وقت مقرر ندے. زمان استاذ دا پیرٹ نورس تو خال لان حضرت محترم زو یو عرض کم استاذ محترم یو عرض کم لیکن دا پریشان اظہار بانا کوئے زکا زمان استاذ یہ اس خبرہ نن چی تاس ہوئے زمان سلویخ تو کالو تجربہ دا چی دا علم دا پارس وقت مقرر ندے. زمان پاک حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دنن نسوار لسوکال بنزل لسوکال مخی فرمائی چو اطلب العلم من المہد الى اللحد چی گلت پبوہا کے رائشی آستا عقل اغدی حد تا ورسی کی جتا خبر بد کی تمیز کائے تا مدرسہ کے داخل شردی دا پارس وقت مقرر ندے تر مرگ پوری تعلیم حاصل ہوا. نو زمان جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوار لسوکال مخی ویلی دی ما توی تدا حدیث ما تلکلے شے ما تے پنگلش کے ٹرانسلیٹ کولے شے ما حدیث پا عربی کے ہولی کو پنگلش کے مولے ترجمہ اکڑلا اور بیا ما توی قسم خوری چی زبا آئندہ دا پارا کم جے کچم لیکچر ورکاو زبا دانویم چی زا زمان دا سلویخ تو کالو تجربہ دا بلکہ زا بداویم چی دا دا مسلمانانو دا پیغمبر قول لے و دا غی وینا دا. محترم عزیزانو نن دا مدارس دا دیر لے محنت کی دستا سب پر تعاون سر کی لیکن افسوس سا دا افسوس چی نن زمان حکومت پاکستان اور زمان دا ادارون گیلہ پیدایشی چکو چرے مورد الزام گرزی مدارس ٹھہراوی. مولانا مفتی فضل غفور سے دا درخواست تے اغیب بیو بل باننے تاسو تا اگر انا واچی چگا FDFF دا اغیب مشورہ سر حکومت پاکستان منظور کو با اسلام آباد کے مدارس و مساجد بدتخویل کے داغستو دا پارا
وقف املاک بل بنوم باندې پای کې داسې شقونه دي چې هغه د شریعت سره متصادم دي، زمونږ د آئین پاکستان سره متصادم دي. حالانکه چې کله کرونا راغی او کله دې مونږ ته پیغام راکړ چې تاسو مدارس کلوز کړئ او بند کړئ، د ټولو نه اول په مونږ امین ویلی دی، په 24 گھنٹے کې دننه مونږ بند کړ. بیا DGISPR دا سټیټمنټ راځي چې زما سره د مدارسو نه د علماو له طرف نه چې کوم تعاون میلاو شوی دی داسې د بلې ادارې او د بل چا له طرف نه دی میلاو. بیا وایس آف امریکا راځي، د هغې سټیټمنټ راځي، بیا راځي BBC د هغې بیان راځي او هغه بالکل واضح طور باندې وایي چې مدارسو کوم په امتحاناتو کې SOPs فالو کړو، د خپل ماسکونه خولې ته ورجولي دي، سینیټایزر استعمالي، د خپل اساتذو حکم مني. داسې قسمه وګویا کې زمونږ سره په اصول او په SOPs باندې عمل د بلې ادارې نه دی کړی چې کله دنیا په دې باندې ګواه شوه نو دا خبره ثابته شوله چې پرامن قوم هم دا دی، منونکي قوم هم دا دی، په مملکت خداداد پاکستان کې آئین نافذونکي قوم هم دا دی. محترم عزیزانو، بہرحال د دې مدارسو خدمات او د دې به تاسو د انشاءالله دا کابینین مخې ته کوي. حضرت قاری صاحب ماته په شا ولاړ دی، په دې څو گزارشاتو باندې زه ستاسو نه اجازه غواړم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.